دونکو یو واری بیا ستړي مشه په خیر راغې قربان غږ اورې تاسو د دلبر ریډیو اف ام 93 400 پروگرام دی اهنګ په اهنګ پروگرام کې زموږ تاسو ملګری انعام جی ښه قربان خبرې مې سکولې خبرې به او شروع کړې تاسو ټلیفون کال را شروع شي دي ګره زه تاسو ته لږ به مچ لږ شانتي حوصله شي ګورې جون چې دې سوره په حوصله سری وي او صبر سری وي نو دومره زیات به تر وي ګره څنګه چې زه نمبر اناونس کړم تاسو هغه ټایم کال شروع کړې نو لږ تاسو پروگرام اورې چې زه په پروگرام کې تاسو ته سوم او کوم موضوع حواله سره به خبرې اترې کیږي بیا راځي په هغه کې خپل کال سیدینو کوي خیر تاسو دعاګانې او سلامونه په سر سترګو باندې ای زکربان زکربان خو لیک پروګرام تاسو اوره هر پروګرام ته چې تاسو کال کوي لیک اول هغه پروګرام اوره دغه په فارمټ او په موضوع باندې ځان په بیا تاسو کال کوي ٹھیک ده جناب میسیجز کوي نو بالکل میسیجز هم کولی شي خو یو میسیج بار بار چې دین او هغه مکوي بس تاسو چې یو میسیج وکي زبې په پروګرام کې شاملوم چې کله زما میسیج شاملوم نو علي استاد ټلیفون کال چې دین هغه به هم په پروګرام کې اخلم ٹھیک ده قربان نظر مې ستل ستل ستاپ بام شي تر انشه نظر مې ستل ستل ستاپ بام شي تر انشه او د ما زیګر وی خو ما خام شي تر انشین او زړګي د انتظار پته مو اوچوي دو ټوټی شین زړګي د انتظار پته مو اوچوي دو ټوټی شه امید دې دراتلو زکه ته ما ام شي تر انشین نو قربان زه خو راغلی ما استاد او میسج استاد ټلیفون کال هم را روان دي خو راځو په پروګرام کې به خبره اترې کوو ګوره اغه یو خبره ده کړه دا خبره بل کېږي په پروګرام کې وایم تاسو د نن خبره او د نن خبره کم یو ده اکثر مونږه چې دی دا یو بل ته جون خسته کولی هم شو او مونږه یو بل ته دا جون چې دی نو اغه مشکل کولی هم شو ټیک ده قربان کړه زمونږ دا جون چې دی کنه دا زموږ په انساني معاشره کې یو بل سره تیریږي ٹھیک ده قربان مونږه زه د بل کاونډیم بل زما کاونډی دی او دغه شانتي زموږ د معاشره جوړ ده چې هم کاونډ محله کلی قصبه خاریا ملک دا ټول د انسانانو نه جوړیږي ٹھیک ده او بیا زیاتره کوم وګورو کنه مشکلات چې دی کنه نو دا انسانان یو بل ته جوړي اغه یو ډیر خبر راته راځي شو اغه وی جوړ ګره جناب که چا سپلی اچولی وی کنه کاغه ماته ګوټي سپلی ام بی یا بوټان چی وی کنه که اغه اغه چولی نو کو په زمکه باندې سومره کوتکانی یا کانی یا تیز نو کیلی سیزونه پراتی وی کنه نو هغه پاغي باندې سفر کولی شي خه ایزیلی ٹھیک ده قربان پاغي کانو باندې پاغي دغه باندې چې د سپلی سن اس اچولی وی بوټانه اچولی وی کاغه زاړی وی کنه پاغي باندې سفر شي دین او هغه اسانتیا سره کولی شي خو کله کتا نوی بوټانه اچولی وی یا نوی شوز وی اچولی وی کنه او پدغه کی یو کانکر یو کانه هغه دن لاړلو کنه نو تابیا تک تنه پریګدی خپ بدل خوګي او سات پس بټیټیږي هغه غرضول کوشش وکي او یو وندا چې تبه ادریږي او هغه به د خپل شوز نه اوغورځي او بیا روان شي ټیک ده قربان د دې خبرې مقصد دا شو چې بیرونی خلک بارني خلک مونږه دومره نه هارت کوي یا تکلیف نه راکوي سمره چې مونږه اندرونی معاملاتو کې یو بل سونه تکالیف ورکو نو ټیک ده قربان نو د نن خلک لکه زله پورې نږدې خلک یا د چانه چې چا امیدونه وي یا تړلې زمینې یا د وینې رښتو کې مونږه خلک یو کنه او یو بل سره یو نو زمونږه سودا اکسپیکټیشن نه کوي دغه توقعات نه ساتي او بیا زمونږه طرف نه غیته صدق ورسیږي سم مسله پیښه شي نو هغه توک دغه د پاره ډیر زیات وي ٹھیک ده قربان نو دې د پاره زه تاسو ته وایم چې د یو بل په کار راشه او یو بل د خوشحالي ورکې ک اسم نشي کولې ٹھیک ده قربان خوشحالي نشي ورکولې په کارم نشي راتلی نو کم اس کم بیا دوک یا تکلیف چې دی یا هارډز وتا جون کې نه دی جوړول پکار دغه تاسو د ټولو نه غټه مهرباني ده چې تاسو چاله خوشحالي نشي ورکولې نو تکلیف چې دی نو هغه هم ورکې خه قربان راځي په پروګرام کې به خیسه کولې خبرې کوم ملګری ته ویل چې نه جی په پروګرام کې لطیفه شامل نه کم دا خدای لطیفه هم شاملو دا سکارو شو زما چې ته موټ شو دی چې لطیفه ورته کومه خه دا سکارو شو چې یو ځل یو خزه خاوند کنه نو خاوند نه تاسو خزه چې روړل دوخه په چیر روړل او کې خو تاسو خاوند چې کپ چت کو کنه نو خزه داس کې وا خزه تا خو په جون کې پړم بيزل ګوره په دې لس پنځل لس کالو کې پړم بيزل باندې دومره خېستو خو له چې جوړه کړی دا خزه زر لاندې پیالو ته کتل چې وی کتل هغه ته راکه مړه ی زما پیالې دو چته کړی دی وستا بل پیالې ته ټیک ده نو قربان دغه چې چا په دام باندې چا باندې خېستو خو له چم فرزونه شي کنه نو بیا دغه څنګه د خو توقع چې دینو هغه ساتلی شي دغه شانتي یو بل خبره راته یاد شوله ایا سړی واغه راغه هغه کړه غل راغه چې غل راغه هغه داسې کار کړی چې داسې د کورنم کلا کړی وا او د کرم بیا راغه دوی راشه یاره ګران ګرانې بس د کورنم کلا وکم زم بکنه هغه کور مالک به راپاسې چې هغه غلطونه هغه ته ودرې غالې کا وی دا سر چې صدر کې تړي دی ټول دلته کې دا هغه ته زمړه په قلار کې نه وی ولی وی دا نیم ستادی او نیم دی گاونډي نیم برته کې دا ما نیم خو ما دا غنه راپټ کړی هغه ته خزه ټیک چې دا وی داسې وکا خو څه خو کنه نو بیا دا کنه چې خپل مسلې راشي کنه نو بیا خله خپل مسلې الګي د بل مسلې دغه شانتي پریدي خو بهرال خبره ده کومګه د بل چا په کار راتلی شنو په کار راته په کار دی د پارز تاسو ټول ته دا خبره